دونکو بیا هم زم اغا صاحب سلام ته اغا صاحب منګه په مخکې سلاید کې نوې شروع کړه چې د کلا کې څه څه شی عجیب و غریب شته دي تاسو د ساګان پاکله یادې او هغه پاکله وغه کې دي چې څو منزله لري موږ څنګه به شروع کړو ان شاء الله بله سمه ده نو لکه څنګه چې مو دا عکس ولیدې دلته موږ وینو چې د چپې د خوا څخه او دغه سبیا رکشته کیږي تر کلا تر اخره پورې دا تقریبا د کلا یا څا چې ورته اکثر خلک وایي یا د بوس څا دغه یو شکل لري او د دغه څا تخنیکی سیستم دا څه دی چې کدا د غونډي څخه کوم د خاورې ایستکو لمړی خو باید زه دغه وایم چې دا اصلي غونډي نه و دا مصنوعي غونډه ده بل یعنی خاور پټه کړې ده خاور پټه کړې ده لیکن دوی داسې کړې دي چې دا مصنوعي د خلک د ځای جوړ کړې دي دا نه و چې دا د مخ دلته یو غونډه و بل ښه نو دا خاور کې ورسخېسته کوم چې تاسو وینئ چې اول خدا لس متره د کوتر دی د هغه د څا خلا او دا جوړوالي تقریبا 20 متره کېږي او په دا بل سلایډ کې به وګورو کدا خاورې ورسته خېسته کو دا کلا څخه نو دا کلا و څه رقم شکل ولري اوس دا به وګورو لطف کوي هغه صدق ډېر لچاس پدې کدا خاورې ورسته خېسته کو زه چې خپل ورغلی وم دا نقشه می جوړه کړه دا سکیج می جوړ کړ او دا خاورې د کلا څخه خېسته کو کلا دغه یو شکل لري او موږ وینو چې تقریبا 15 طبقې لري دا څه 15 طبقې لري او داسې یو سیستم لري چې مثلا د یو زینه لري نو د یو لارې څخه د سرکشته کیږو او هر منزل ته تللی شو دغه څه هر منزل ته تللی شو او په دا بغل طرف کې تاسو وینئ چې دا عکسونه ما سره یو ځای کړی دي دا عکسونه چې ما اخیستې وو دا عکسونه چې ټول سره یو ځای کړو دا څه په دغه شکل معلومیږي او مهم شی دغه دی چې 20 متر بله همدا باندې راتلو هغه صاحب هغه صاحب دا 20 متره د ځمکې لاندې او په دې پیړوالی په کوم ټکنالوژي د څه منظور لپاره جوړ کړی چې 15 طبقې ولري دې د څه غوښتل چې دلته جوړ کړي یا څه موضوع وه د امریکایان وایي چې this is a good question دا ښه خبره دا ښه پوښتنه ده تحقیقات پاتې وروکه خپله شخصا لیکن دغه ځای ته ونه رسیدم چې دا ولې نو دغه ځای دغه یو سټرکچر دغه یو ساختمان د چیش لپاره دوی جوړ کړی و نو زه د شپږ یا اوه امکانات بله زما مخ ته راځي دی نو و دا نو فرضیات دی بله نو ما داسې فکر وکړ چې شاید دا یو پریزن شاید یو بندیخانه شي زندان یا فرانسوان ورته اوبلیت یا اور دنجن ورته وای ما فکر وکړ شاید دا غي بله او فرانسویان دا کلمه چې دوی استعمالوي دوی هغه خلکو ته چې غواړي چې ش شدید جزا ورکړي د ډیر وخت لپاره نو دا کلمه دوی اوبلیت دوی استعمالوي د اوس باګرام یا پلچرخی زندان په غي په حساب نه دي نه یعنی دا په حساب نه دي دا اوبلیت تر هغه یو څه خطرناک ده او خدای دې نه کوي چاته نو دا لومړی زما اتس دا غو ورسته به موږ داس فکر وکړو چې شاید دا سټوریج یا داس یو ځای چې دوی ذخیره خانه چې دوی شیان دلې ځای په ځای کوله یا شیان به ساتله ورسته مې داس فکر وکړو چې شاید دا به یو ځای او شاید د تشته لارې یا مثلا شاید یو ځای چې شاید عسكر دلته خوندې وساتي یا عسكر دلته پاتې سي بیا ورسته مې داسې فکر وکړ چې دا شاید هغه د د د د د شکنجه لپاره یو ځای چې دوی شاید د یو فلسفي په حساب خلکو ته شکنجه ورکوله او په اخر کې دا ځای تر عالم چې شاید دا ځای هغه به مذهبي زای شاید داس په فکر وکي لیکن تر اوسه پورې زه نه يم ته ودنل زه خپل شخصا نه پوهیږم بل اغه صاحب اغه کدي عکس پاغه پورتنی برخه کې وګورې هلته دروازه ښکاری ما دغه خاطر ما دا ویل چې د مصر د اهرامو سره شباهت دی ولې د مصر اهرامونه دروازه یو چیرې ده امدا یو کیلومتر دو کیلومتر د ځمکه لاندې قبر وجود لري نو دا هغه تخنیک نه استفاده کړی ده څنګه ولا زه خپل هم چې ورلم حیران شوم لشته دروازه یو څه لري ده اوس به دروازه ډیر لري ښکاری اوس بلکس کې به وګورو چې دروازه رښتیا هم لري ده لیکن دغه د مخ اوس په زینه وګورو چې د زینه څنګه راکشه ده کیږي د زینو عکس به وګورم
دا ټول هغه عکسونه دي چې زما انډیوال او دواړه سره یو ځای و نیاز مچان پور دی یا کوم منزل دی دا که تاسو وینئ په دا بل ځای کې په دا ژړ خط دا ځای نشانی سره و بله دا زینه ده دا دروازه سره چې ننوځو بیا غواړو چې راکښته سو دا ځای د ساعت نه ننوځو نو دغه زینه مشتاس وینو نو دغه زینه ده چې دا دریم منزل ته ځي او لمړی منزل ته ځي نو دا غزینه ده bale bal sir aw pada bal aks ko us ba manzilo na wogoro da lumrai manzil sanga shkari sanga malumish wa da da aga tortolo al war manzil de che dal tawar so da gas yo sakhtman lari us da khpala da da dalidun ke qazawat kawali si fikr kawali si che da no che shi da bandi khana wa da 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 gas yo da zakhire zay wa da che shi da khpala che da aksuna wogori khpalam qazawat kawali si da che shi wa نو دا هغه تر ټولو هغه لمړی عکس دی دغه عکس چې تاسو وینئ په دغه راسته طرف کې دا دغه دروازه ده که تیر کې وګورئ هلته هم معلومیږي چې دغه دروازه ده او تاسو وینئ چې یو څه دا ځای ترمیم شوی دی یو ځای ترمیم شوی دی او یو څه په دا پخوانی شکل باندې پاتې دا چې ترمیمیږي دا د خدای بخښله د سردار محمد داود خان په وخت کې ترمیمیږي او ورسته هم بیا یو څه کارونه ور باندې کیږي او دا لندنی عکس کې چې موږ تاسو ګورو دلته وینو چې یو کوچنی خونه ده شاید په دغه ځای کې معلومیږي دا کوچنی خونه دا د چیش لپاره جوړه شوې ده دا د چیش لپاره وو از په نسبرم دا ولینو لیکن زه باور لرم چې د دوی د دا ځایونو څخه دوی یو مقصد لپاره خوونه یو مقصد لپاره و بله هغه نه ول چې دوه زحمت وباسي کوټه جوړه کړي او هیڅ لپاره اوس به د کلا دریو منزل به وګورو دغه په قرار کار راکښه دسو بله دا دریو منزل د زینې راځي مکمل د دریو منزل ته ځان ورسې نو په دا دریو منزل کې موږ تاسو وینو چې تقریبا هغه ساختمان دی او دغه یو شکل لري دغه یو شکل لري او په دوه من په دریمه په دریم منزل کې دوه منزلونه سره یو ځای کړی دي نو دا څلورم او دریم منزل سره یو ځای کړی دي په دا دریم منزل کې بله په دا بلکس کې به دا لندنی منزل یا تر ټولو ښه منزل یا اخري منزل به وګورو چې دغه یو ساختمان لري دغه یو شکل لري نو دا چې دوی د چیش لپاره جوړه کړې و حقیقتا هم زه نه پوهیږم لیکن دا غزای د خلکو سره چې ما خبرې وکړې دوی داسې فکر کوله چې شاید په پخوا وختو کې د لندنی منزل دغه منزل نه و چې اوس موږ ته معلومیږي شاید دوه منزلونه نور لاندې موجود و چې په دبل عکس کې ما داسې راښکاره کړی دی چې امکان و چې شاید دوه منزله نور لاندې موجود وي لکه چې دلته معلومیږي او دا درې موږ دا کلکنان چې به حساب وینو نو دا معلومیږي چې دا زینه دغه سره راکښته سوی ده د کلکینو شاته دغه زینه ده چې راکښته کیږي نو شاید به دغه دوه نور منزلونه و چې اوس په ډک سوی ده خاورو سره دوستای عزیز شما تشریحات آقا صاحب در مورد خود قلعه بست میبینین که او را از استفاده از تکنولوژی حدس میزنن که امی ساختمانه که به این تکنیک و به این تکنولوژی و این شکل در او زمان 43 متر پایین جور شده راجع به چیست؟ اینال آقا صاحب عمیق در کار کرده خانهش آباد یک فرزند افغان که جوان است و تحصیل کرده علاقه وطنش است که این میره کنجکاوی میکنه و چیزای ناگفته شده کشورتانه تاریختانه به شما بازگو میکنه اینال وظیفه کسایی که